بلاخره د مشرانو جرګي رئیس هم د باغی علی پور په اړه خپل غږ اوچت کړ. دا چې د مشرانو جرګي رئیس تازه پر حکومت څنګه کړی علی پور باید څنګه ونیول شي په دې ویډیو کې وګوري او چینل در سره ضرور سبسکرایب کړي. السلام علیکم ستړي مشي. بلاخره مشرانو جرګي د میدان وردګ ولایت په بیسودو ولسوالۍ کې د نامسؤول وسلوالو د قومندان عبدالغنی علی پور د وروستي جنایت په اړه غبرګون وښود. د دغې جرګې مشر فضل هادي مسلمیار ویلي علی پور ستر جنایت ترسره کړی او باید ونیول شي او په خپله سزا ورسیږي. هغه په خپله فیسبوک پاڼه لیکلي هر څوک چې د امنیتي ځواکونو پر ضد وسله پورته کوي یاغي دی او باغي دی او د دې وطن له دښمن سره هیڅ فرق نه کیږي. نوموړي په ټینګار سره ویلي دي چې علی پور باید د خپلو اعمالو په سزا ورسیږي او ژر تر ژره ونیول شي. د مشرانو جرګې رئیس دا هم ویلي دي چې د علی پور جنایت ته باید قومي او سمتي رنګ ورنه کړل شي او نه باید د علی پور ملاتړ څوک وکړي. هغه دغه اشاره د هزاره قوم یو شمیر مشرانو او سیاسینو ته وه، لکه سرور دانش یا کریم خلیلي او یا ځینې نور. د هغه ځکه علی پور تر دې وړاندې د سرور دانش په ضمانت له بنده خوشي شو چې بیا یې جنایتونه پیل کړل. مشرانو جرګه داسې مهال د علی پور د جنایت په اړه غږ پورته کوي چې سلګونه امنیتي ځواکونه دم ګړۍ د میدان وردګ ولایت په بیسودو ولسوالۍ کې د علی پور د نیولو په موخه عملیاتو باندې بوخت دي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. کومه دا ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ، د سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.